الله حفظه الله سبحانه ان شاء الله سمع وطاعت به ان شاء الله قلب الدين فطول امورك ان شاء الله وسر ملاد ان شاء الله الذي ترى بس امور ذات عائله غدا الموتى استبعدت الجو ان شاء الله امارات اول ستر اخر فرجا ستاسو فاديماني ستاسو فخدمات كبي البته دا خبر بار بار مكرر وبيا وايو چې په یو کور کې واده راشي واده بیا د واده کور الله سورج نه ټولي دا چې په یو کور کې انقلاب رالی اته څلوېښت ملک ووتله او بیا د هغه په نتیجه کې یو